رسول غواړم د حکومت دا فیصله کړی دا چې د 8 مئی والا تر 16 مئی پورې با مکمل لاک ڈاؤن وی دا مکمل لاک ڈاؤن مطلب دا دی چې بغیر ضرورت به څوک بهر نه روزي بازارونو ته به نه راځي بازارونو به بند وي دا یو مافیا دا د دې بیا ریاکشن هم راځي کله گاڑے پټ کړي کله پروپیګنډا په سوشل میډیا کړي غلامو کې بیا په سوشل میډیا وایي دا غلاګانې ولې زیات شوې صرف انتظامیہ پریشر ہے اسکول کے چیئر پر دی مطلب دا ڈرگ مافیا خلاف ایکشنز کم کی دا زاغی تدا میسج ورکم چھ دی کہ بہیس کمی نرازی انشاءاللہ یو یو کس پنیسو ملکن لیویز الحمدللہ تاسو بکتلی زمونگا کلی طریقی سارا پروگرس روان دے کرائم کی دیر زیادہ کمی را غلی دا رحمان رحیم زو دخپل ضلع ملکن عوام تا دا یو اهم پیغام رسول غواړم د حکومت دا فیصله کړی دا چې د 8 مئی نه والا تر 16 مئی پورې با مکمل لاک ڈاؤن وی دا مکمل لاک ڈاؤن مطلب دا دی چې بغیر ضرورت به څوک بهر نه روزي بازارونو ته به نه راځي بازارونو به بند وی دغه سه هوټلونه دي دغه سه حجام دکانونه دي هر قسم کاروبار پا دی 8 نوالا تر 16 پوری بندے بازی اغا دکانونا چھ کم اسینشل سیزونا خرسی لگا مثلا دا دوائی دکان دے یا دا روٹو دکان دے یا بیکری دا دا سبزو والا دکان دے دا وخی دکان دے علاوہ دا دینا باقی ٹول بازار پا بندوی نو دی دا پارا دغا پیغام مخ کے نزکا ورکو چھے تاسو پدے خبرہ پوئیشی او چھے کم ضروریات زندگی سیزون دی اغا لگزان سر سٹور گئی زکا چھے بیا بدا اواتو رزے تکلیف وی ددین علاوہ دا چاند رات خبرہ دا نو اغا چاند رات ہم چھے کم یو نارمل منگا عام طریقی سر مناو نو دیز اللہ ددی وبا پوجہ باندے با دا چاند رات والا ایکٹیویٹیز ہم بند وی پدے بمپا بندی وی نو دا گیم زو خلکو ته دا ریکویسٹ کوم چې دا په کووډ ایس او پیز په وجه باندې بهر پابندی وي دا به نه کوي د اختر مونز د کووډ ایس او پیز مطابق کول دي دغه سه اختر په ورځ باندې ملاقاتونو کې د احتیاط کول دي چې را لاس ملاول غاړې ملاول دا نه کوي د لری نه سلام کوي د لری نه خپل اختر مبارک ور کوي مو علم دا یو سو خبر ډیره ضروری چې موږ د زړه دی اختر کې چې ابزرو کو هوایی فائرنگ خوزی یو ډیر لوی جرم دی علاوه د دینه چې کم قانوني سزا دا غبا انشور کیږي چې هغه ورکړی شي اس یو خبره دا هم کو چې چا د ټوپک د تماچې نه وته ګولې دی انسان زندگی والی د چا په سارو لګي دی چا په زړه لګي او آلتا اماتم جوړ شي او هغه ازار دی انسان د وجلو یا د اپاج کولو او هغه به د ټول عمر هغه سزا وي د الله چې کومه پوښتنه ده ابه کیږي د قیامت په ورځ نو کم سړی یم چې فایر کوي هوا کې هوایی فایر ناز دا سوچو کې چې یاره بس ما یو قتل وکړو اوس دا خو بیله خبره ده چې هغه ګولۍ چاته لګي او که نه لګي خو د الله تعالی کار دی خو دغو د خپل لاس نه دغه جرم وکړو دغه قتل دو کو دغه سړی دا پاج کو یا ړوند کو نو دې دا وګڼي چې هر ګولۍ پسې دې ځان پسې یو قتل ولیکي ځکه چې ده خو بس اراده کړې ده چې یاره که څوک پې لګي لګي دي زه به خپله خوشحالي کوم نو زما دا ریکویسټ دی خلکو ته چې دا غلط عادت ختم کړي د خوشحالۍ مناولو نور هم ډېرې طریقې دي د چا کور بربادولو د چا اختر غم کولو په ذریعه باندې دا کومه خوشحالي ده چې دا دوی ته حاصلېږي لګیا دی نو دې دپاره زه دا ریکویسټ کوم ډېر سختی سره چې هوایي فایرنګ مه کوئ که چا وکړو قانون به حرکت کې راځي انشاءالله او مونگا با خپل تانی الرٹ کری وی دی خلق کو پسی بزو آ خلق با گرفتارو انشاءاللہ ملکن لیویز الحمدللہ تاسو با قتلی زمونگا دیر کلی طریقی سر پروگرس روان دے کرائم کی دیر زیادہ کمیر آغلی دا زمون تاڑی دا مخینام زیاد فعال شوی دی کتاسو گو ری دا چرس و فیمو بہارا کے ایکشنز دیر زیاد شوی دی دا غیب وجہ باندے دا خلق چی دے پمندو دی دا یو مافیا دا د دی بیا ریاکشن هم راځي کله گاڑے پټ کړي کله پروپیګنډا په سوشل میډیا کړي غلامو کې او بیا په سوشل میډیا وایي دا غلاګانې ولې زیات شوې صرف انتظامیه پرشر ہے اسکول کې چیرې په دې طریقه باندې به خلک
مطلب دا ڈرگ مافیا خلاف ایکشنز کم کی دا زاغی تا دا میسج ورکم چه دی که با هیس کمی نرازی انشاءاللہ یو یو کس پنیسو او دا گارو حوالی سرام الحمدللہ دیر زیاد پراگرس شوی دے ز بطور کمانڈانٹ تاسو تا دا خوشخبری در کم چون دیر زیادی کاروائی کری دی و کامیابی کاروائیم کری دی خوزه تاسو فلال ډیټیلز نشم درکولې ځکه چې قانوني مسائل دي تر څو پورې چې موږ خپل کاروای پوره کړی نه وي تر هغه پورې تاسو ته مخامخ نشو راتلی خو الحمدلله الحمدلله هغه کاروایو کې ځکه کمیم راغلی ده چې ډیر خاص خلکو ته موږ ځان رسولی دی انشاءالله بالکل مطمئن یو ستاسو مخامخ یي تاسو خپله وینئ الحمدلله نو ورځ ته ګوري نو شپې ته ګوري زه خپله په درې ټایمه فیلډ ته وځم روزانه که ډېر هم د آفس کاري سهار ټایم کې چکر وم بازارونه ګورم رمضان بازار چک کوم تاسو په میډیا ګورئ بیا ماښام شپږو بجو نه پس زما یو چکر وي یا درګاه طرف ته وځم یا تاڼې ته وځم زما هر ماښامې د شپږو بجو نه پس بهر وي الحمدلله او تاسو خدا کتلی دي چونګه تاڼو ویزر د شپې یو دو دو بجې هم کړی دی او دغسې زما اے سیز کوي د هغې د پروګرس ریویو میټنګز روان دي زما چې کوم پوسټ کمانډران دي هغه مزید الرټ شوي دي د بهتره گنجایش خو بهرحال همیشه وي موږ به مزید خپل کار بهتر کوو انشاءالله د عوام د جان او مال تحفظ به انشاءالله مزید بهتر انشور کوو په خیر روان ټایم کې